تاسو اړه کا د غړي راغلم په دې کې چې موږ نه نوې ژوند پای کې خبره وا هغه دا و چې قدم د باچا خان په قدم نه دی هغه تن بس پښتون صاحب خان دی نو موږ سوچو چې پښتانه هم یو او قوم باندې افغان یو نو ولې نه په دې کې ورنه نوځو داغه سره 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 دا پنځه سره ښکاله بار بار زما کیږي بدره کې بیا په سعودي عرب کې خان لالا دې اجمل بابا دې ټول براسر زما میلمانه بو او وی بده دشته خلق پاکستا او دا ټول زما میلمانه وو ما لړې دې ځال ته ګرا کړه ما باندې د پارټې بونجا خان لالا یې ته او هغه پارټې بونجا ما په سعودي عرب کې کې خو دا نن سعودی عرب کے تو گڈ گڈ کی ایل پی ا دیر علی زلی مولکی اور ټول پر دیوانی گواہی او چون کے جذب کیا رہا ہے تمہارا پینزم کال لے او پینزم کال کی او پینزم کال کی زما سرا پینز پہ لچا رابطہ نہ رکھے پختون عزت غواڑی او عزت ور کئی نو دینہ چما سوچو کو ما سول چکو چھ یارا عزت جو ور کے نہیں پرے نہ تختا ہسے نہیں چھ پختا نہ واڑ بدنام چھ ما بے سلوٹ را او دنن نہ باز دو دے انتی نہ لانا موستا سر مل گیتا اختیار کرا اللہ جب خیر و برکت واتے خود دے یو وجہ زاوہ چه نصر الله خان زما سره کلک برابې تکو یی کی برا کی جمال له نو شوګر مړی جان نصر الله خان ته وی چې ارام مناسب وخت به ګورو او پاره جوړ بیا دغه کو دغه چې سوچ مې دا و چې ارام باقی ورځ ته تیم څو پوسټ مونږ ور کړو په سوشل میډیا باندې زماده زمانو او ډیر وخت دا وی شو نو ما سره بیا به کوم جاچا راځه نه لګړې او کوم خلکو چې راکتاو کړو هغه بیا وی هغه وبد سره تیرې شي یا په څه نه کېد رسول الله خان دی الله عزت کی خپل عزت مند دی درون دی مال دی عزت راک او دانه چې مال دی زیلې را کونسلر را کړه دا مال پر لوې احساس دی ډیر لوې احساس دی او دا دې کریډیټ چې څه دی هغه ټول رسول الله خان ته دی او رسول الله خان ما ته خپل خپل باندې وی چې فیصله لاستا په سیاست کې ډېر لوې کردار دی منگا تا تا نشو ویلا خطا با زمان سر الارد شده مشهر خان زیتا او دا غیر شر بچه دا نستا رو برو ملاقاتو بو کسا سوال جوابی زان تا پواکا والغاڑی سکا والغاڑی انزا ما یہ بالکل صحیح دا دس اخمون تا چا حدی تیر وقت کم ندی گیلی بارال دا زلی چیرمن سے شیف آدر خان ناصر او دا زمان دا دا جنر سے اکتو دا جلی وکیل سے دا امرا سر او زما دا رو رو بس فرمان علی دا منگا لڑو او هغه چې ما ته کمیزت مونږ ته کمیزت راکړه نو یقینا چې زه تاسو ته دانی شم ویلې چې په دې ټول پاکستان کې چې زه نظر وګرځوم نو د مشر شیرپال خان شانتي لیډر نشته داغه د خلوص او د مینې زه ډیر زیات مشکور یم ډیر زیات مشکور یم او د زړه د کومینا داغی او ستاسو د ټول مننه کوم او ان شاء الله چې کوم کردار زما په ان ټی کې پاتې شه ده او کوم خدمات چې ما د ان ټی او د پښتنو کړی دي نو زما به دا کوشش او ایمان به چې داغی نو سه واز ستاسو سره ولاړ یم نور په دې کې زه سنیشم ویلې